بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. درود پاک پر شوق سر ہوئی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض لو كانوا عضا. خجی محترم مخی رکوع کی بیان د جہاد اوشو چې د جهاد په ذریعه سره د مسلمانانو زړونو ته تسکین ملاویږي او د جهاد کوونکو سره د الله تعالی د طرف نه نصرت او مدد وي. نو په دې رکوع کې هم هغه بیان د جهاد دی چې مسلمانانو تاسو جهاد کوئ او جهاد کې بس تاسو او د اسلام شان او شوکت برقرار وي. خلاصه د رکوع دادا چې اجتماع الصحابه بسبب اخلاقه الحمیده، راجمع کېدل د صحابه کرامو په سبب د خسته اخلاقو سره، یعنی یو بل سره هغه په ښه اخلاقو سره مخامخ کېدل، هغه د ښو اخلاقو هغه برتاو اختیارول، دا دقه قانون او دقه سبب او دقه حسن د اسلام دی. یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لا تکونوا مکی تاسو کالذین پشانداغ منافقانو کفرو چی کافران شوی دی صرف پا جبا باندې خپل ځان مسلمان ښکاره کوي. وقالوا وایدی لاخوانهم رونو خپلو ته اذا ضربوا ورکل چی سفر کون کی ویدی فی الارض پس مکه کی د تجارت تپارا، او کانو یا ویدی غضا غزا کون کی جنگ کون کی، لو کانو عندنا کچرت ویدی منصراب ما ماتون نبو ملشوی دی وما قتلوا او نبا قتل شوی دی پا جنگ کی. نو مطلب دا دی دی منافقانو با یو قسم عار بے دلاو وی کچتا دی پا خپل کور وی کنا نو دا سی بنا کیدل. لکننم اکثر زمون خلق وی کنا ویر دی التسلت چی دا سی ورسر وشو، دی سلت چی دا جی کمدن حقا دا ایکسیڈنٹ کی دو، دی سلت چی التا دا سی حادثہ راتلا، حالانکہ دا پارا دا قضائی کی دا تکلیف مقررو، دی اگی مقرر پسی لڑکا، دغه مقرری پسې ځي، ځکه د الله تعالی د طرف نه هر انسان د پاره د مرګ د تکلیف او د رزق د پاره ځان لځای متعین دی. چې کوم ځای کې رزق وي هلته به ځي، چې کوم ځای کې د مقرری هلته به ځي، چې کوم ځای کې درته تکلیف لیکلی، کوم ځای کې دله خوشحالي لیکلي هلته کې به ځي. نو ٹھیک شوه جي. لیجعل اللہ دا چوگر دی اللہ تعالی ذالکا دخ کا خبر حسرتنا سبب دا افسوس
فی قلوبهم پرونو ددئی کی واللہ اللہ تعالی یحیی جوندی کول کئی ویمیت امڑ کول کئی مرگ روستن کے دے جوانور کون کے دے واللہ اللہ تعالی بما پاس باندی تعملونا چی تاسو عمل کوئی بصیر لدن کے ذات تے ولئن قتلتم بشارت تخ مومنانو تا چی اے مومنانو تاسو جہاد کوئی نو جہاد کس تاسو دا پارا فائدہ دا کنا او فائدہ دا کنا کچر تا پا دنیا کی اللہ تعالیٰ ستاسو جون لکلی او تاسو صحیح سلامت واپس خپل وطنونو ترالی کنا نو دا غازی دا پارا جزا دادا چی اللہ ورطا طول گناہونا معاف کئی خواہ ٹھیک شوا او کچر تا یو سڑی تا شہادت ملاو شکنا نو دا شہادت مرتبہ دیر لویا مرتبہ دا خواہ دیر لویا مرتبہ دا او دا شہادت مرتبہ چی کم دا کنا دا دمر عظیم الشان مرتبہ دا چی دا اللہ پیغمبر دا دی خپل امت پدلونو کی دا شہید دا مرتبی دا اغیر دا اظہار دا پارا پیو حدیث کی ارشاد فرمائی وی چی زمان کاش چی ما تا جوان ملاو شوی وی او زد اللہ تعالی پلا رکی شہادت ما تا ملاو شوی وی بیا جوان ملاو شوی بیا شہادت ملاو شوی بیا جوان ملاو شوی بیا شہادت ملاو شوی نو مطلب دا دے چی دا شہادت مرتبہ دیر زیادہ لویا دا خواہ وَلَئِن قُتِلْتُمْ کچرت قتل کرشویتاسو فی سبیل اللہ پلارا دا اللہ تعالیٰ کی او متم یامل شویتاسو پخپل طبعی مرگ بندی لَوَغْفِرَةٌ خام خابخنا من اللہ دا جانب دا اللہ تعالیٰ ناب ورحمتن او رحمت اللہ خیر بہتر دے مما دا اغمالون یجمعون چی جمع کئی دا خلق پا دی دنیا کی چی جنت تے خواہ اللہ وی جنت دا دی دنیا دا دی طول نعمتون دا دی دنیا دا مال دا دنیا دا شہرت و دا عزت تا عرصن زیاد بہتر دے خواہ وَلَئِن مُتُّمْ کچر تمڑ شویتاسو او قتلتم یا قتل کر شویتاسو لئل اللہ دغی اللہ تعالی طرف تاب تحشرون تاسو طول و جمع کولی شئی نو اللہ تعالی تا چی مخامق شئی کنا نو چی سنگے پا دنیا کی درتا در راہ راست و دا ہدایت توفیق در کردے کنا نو دک کسی و اللہ پا آخرت کم پتا سو بند رحمو کی خواہ فبما رحمت من اللہ پسبب در رحمت اللہ تعالی سراب لنت لهم تنرم شوید دید پارا ولو کنتا کچر تویت فضا بد زبانی غلیظ القلب سغل والاب لنفضو خامقا خوارشیبو دا صحاباب من حولکا چارچا پیرستانا فافو انہم درگذرو کد دیناب واستغفر لهم طلب دبخنیو غاڑا دید پارا دا اللہ تعالیٰ پا بارگاہ کے خواب دا اللہ تعالیٰ پا بارگاہ کی دید پارا دا استغفار دعاگانی غاڑا چی اللہ تعالیٰ دیتا مغفرتو کنو نو علماء ذکر کئی دا پیغمبر علیہ السلام صفت دلتا اللہ بیانی چی لنت لهم نو دا پیغمبر علیہ السلام اخلاقو کی نرمی دیر واقع علماء ذکر کئی کنا وی پیغمبر علیہ السلام ہر ٹیم پا دی چہرہ مبارک باندے بے مسکراہٹو کا ہر ٹیم پا دی چہرہ مبارک باندے بے مسکراہٹو نو دا پا دی چہرہ دا مسکراہٹ ندے دا یو دیر لویا خبر دا او بلا نرمی پیدا کول پخپل زان کی زان سختول نا دکا علماء ذکر کئی کنا پیغمبر علیہ السلام دا دوارو جہانو سردار دیکھا دا دوارو جہانو سردار دے خدا اغی پا اخلاقو کی نرمی و حسن اخلاق نرمی جی کم در حقا پخپل زان کے پیدا کول ذکر دا چک نرم الفاظی کنا نرم الفاظ اغا دا انسان پزڑ باندے اثر کئی کا او سخت ندا سخت خبر جی کم دے کنا الٹا دا دے انسان پا دے جڑ کے نفرت پیدا کئی نو کوشش پا کو چے نرم خبر ای کا نرم خبر ای نو کستا سو خیالی کنا چی دا سی دا عبو دا ساس کے جے کم دے کنا چی پا یو گٹ پاندیم دا سی دا غرزی گی نو پا مزا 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 نو دا یو رز دا سی راشی چی دا دق کی عبو دا دق کی نرم ساس کی دا وجنا اگا گٹ اچوی گی تکشوا خود دی پا مقابلہ کی کچھتا جے کم دا گٹ پیرا غرزے کنا نو اگا گٹ پا دی گٹ پاندی تنبی گی نو لریزی سر پہ نکئی گوری خواه خبر دین ترہ دی خجید وشاورهم مشورو کدی سرا فی الامر پا امور دا جنگ کی
فاذا ذمتا پسر کل چی پیسلو کی تقست ورادو کی فتوکل پس بروسا کوا علی اللہ پذات اللہ تعالی ان اللہ بیشک اللہ تعالی یحب المتوکلین خوخی توکل کون کلرا ینصرکم اللہ کچرت مدد کی اللہ تعالی استاسو فلا غالب لکم پس نبویسو غالب راتن کے پتاسو باندے کچرت اللہ استاسو مدد کی کنا کچرتا اللہ ستاسو دا غلبی پیسہ لکڑی نسوک تاسو نچی کمزور کولے وَإِن يَخْذُلْكُمْ کچرتا رسوا کی اللہ تعالی تاسو لراب پمن دل لذی پس سوکتے آغذات ینصرکم چی مددو کستاسو من بعدہی ما سوا دا اللہ تعالی ناب لکا پا احد کی چکلا مسلمانانو بندلو انتی وقتی حالات رالل کنا اللہ وطوئی وی چی اللہ در بند حالات روستل سوک تاسیو چی دا حالات بدل کلل دلا نو مطلب دا دے چی مدد دا اللہ دا دا انسان دا پارا دیر لوی نعمت تے خواہ نو ہر ٹیم با دا اللہ تعالیٰ نا دا اللہ مدد غوڑو خواہ ذکا منگا تاسو دی منز تا چودری گو کنا نو پا دی منز کی منگا تاسو وو ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین اللہ خاص تا نمنگ مدد غوڑو خواہ نو علماء ذکر کئی پا ہر کار کی دا اللہ نا مدد غوڑی او چی کل دا اللہ تعالیٰ مدد در سرائی کنا نو ټول دنیا در ته مخې ته نشي ودرې او چې الله در سره مخې الله در سره د الله مدد در سره ني عبدالرحمن بابا وای کنه وای چې الله در سره مل نبی رحمانا کله خکری در سره وي یک تنهایی خجی وعلى الله فالله تعالی باندې فلیتوکل المؤمنون پکار چې بروسه دیو کی مؤمنان وما كان لنبي ندی مناسب د پار دیو پیغمبر ان یغل دا چی غلول کی دے خیانت کی دے پمال غنیمت کی علماء ذکر کئی سچلو دم یو مقام کی مال غنیمت راغلے کنا نو دا مال غنیمت چی تقسیمی دو نو یو منافق اعتراض کو چی دے پیغمبر علیہ السلام نعوذ باللہ پا دے مال غنیمت کی خیانت کر دے ٹھیک شو مال غنیمت کی خیانت کړه دے د کبي د پکې د خپل او د پردي چې کم نه خیال کړه دے د پکې د مال غنیمت کی بھرپور خیانت کړه دے نو الله تعالی د دغ کی خبر جواب دل تک نازل کو چې د الله پیغمبر الله را لګل دے د قائمولو د انصاف د پاره چې خلق ته د انصاف درس ورکی ناغه بخپل څنګه چې کم نه حق خیانت کوي ٹھیک شو نو دل تک الله تعالی دغ مضمون ذکر کوي وما كان لنبي ندی مناسب د پار دیو پیغمبر ای یغل دا چی خیانتو کی دے پمال غنیمت کی ومن یغلل وغا چاچ خیانتو کو یا ترات البو کی بما پاسمن دی غلا چی خیانت کردی دی یوم القیامتی د قیامت پرز چی کم د خیانت کردی کنا اگا د خیانت اگا مال بے پدی سٹ باندی رابوچ کردی او بس را روان بی خواه نو علماء کرام ذکر کئی خیانت عام دے خواه دگوری صرف ددک کی وقت سر خاص نونو ثم توفا بیا پورا پورا بورکڑیشی کل نفس ہر یو انسان تما بدل را سکثبت چی دا عمل کری وهم لا یظلمون او پدیمان دی بظلمون کڑیشی چسی من کچت دا عمل دا خیر وی دا اغی جزاب ورطا اللہ تعالی ورکی کچت دا عمل دا شر وی دا اغی مناسب ورطا اللہ سزا ورکی خواب افمن اتبعا سوک چی تابداری کئی رضوان اللہ دردا من گئی دا اللہ تعالی کمن پشان دا چا دے با چے گرفتار چ دے بے سخط من اللہ پغسید اللہ تعالی کی ومأواہو ٹکان دا جہنم جہنم دے بیس المسیر او خام خاڑیر بد زید ورتلو دے چی دا پار دا منافقانو او دا پار دا پاسقانو نو علماء کرام ذکر کئی ویدل تکی دا انصارو او دا مہاجرینو صفت اللہ بیانی خواہ چی دا انصار و مہاجرین دیل اللہ دیر لوی مقام مقرر کردے دا منافقان دغه منافقان دا اللہ تعالی پر لعنت کی دا اللہ تعالی دا رحمت نلری پراتری خواہ هم درجات دا دیر پارا درجی دی عند اللہ پنیز دا اللہ تعالی دا چا دا پارا من اتبع رضوان اللہ چکم خلق دا اللہ تعالی دا رضامن گئی لٹون کی دیخوا واللہ اللہ تعالی بصیر لیدن کرے بما اغسل راتی عملون چی عملون کوی دی لقد پتا کک سراب من اللہ و احسان کردے اللہ تعالی علی المؤمنین پا مومنانو باندی
اذ بعث فیهم پاوک کی چراویلی گپدئی کی رسولا یو پیغمبر من انفسهم د نفسونو د دینا د جنس د دینا. نو علماء کرام ذکر کئی اللہ تعالی بے انتہا انعامات پر انسانانو باندې کړی دي، خو ګور یو ځل چرته خپل احسان نه دی زبادلی ښه ما سوا د یو نعمت نه. هغه دا دی که نه چې لقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا من انفسهم. وجه دا ده چې په دنیا کې د ټول نه لوی نعمت چې کوم دی که نه هغه نعمت ته هدایت دی. د هدایت د نعمت نه لوی نعمت ګورې بل څه شی نشته ښه ٹھیک شو. ځکه د انسان د ابدي کامیابی فیصلې دا به د دنیا په هدایت باندې کیږي چې الله یو انسان ته هدایت وکړي که نه دغه انسان د الله په مخلوقاتو کې خوښ دی ځکه یې ده ته هدایت کړی دی ښه ٹھیک شو جي. ځکه نن په دې انسانانو کې تاسو وګورئ که نه ډېر پکې داسې دي چې هغوی په حسن او په جمال کې په طاقت کې په دولت کې په هر څه کې چې کوم در هغه ډېر غواړي خو الله ورته هدایت نه کوي. نو چې الله ورته هدایت نه کوي نو بیا دغه انسانان د الله تعالی خوښ نه دي، د الله منظور نظر نه دي، ځکه الله د هدایت نه لرې ساتي ښه. اذ بعثا پاوک کی چراوی لگا پیم پدی کے رسولا پیغمبر من انفسهم د جنس ردینا یتلو علیہم دا چلولی پدی باندی آیاتی ایتون دا اللہ تعالی ویذکیہم دا چی پاک کی دی لراب پس سرا پا توحید پا عقیدی دا توحید سرا یا پا درس تا امانت داری سرا چی خلق دا خیانت نمانا کی خواب ویعلمهم الكتاب دا چی تعلیم ورکی دی تا دا کتاب والحکمتا و دا علم ظاہری وَإِن بِشَكَ شان دادے کانو دی من قبل مکہ دراتلو دی پیغمبرنا لفی ضلال مبین خام خوف گمراہی واضح کی. سورت آل عمران آیت نمبر 165. اولما صابتکم آیان درسید لتاستا مصیبت ستکلف قد پتا کی سراب اصبتم رسول تاسو مثلیها پدو چنداغی سر پا بدر کی دی کفارتا. محترمو دی آیت کی مسلمانانو تا اللہ تسلی ورکی چی اے صحابہ کرامو تاسو تا چی پا احد کی کم تکلیف رو رسیدو او یا صحابہ کرام چی کم دے اغی پا مرتبی د شہادت پاندے پائیس شو او زخمیانم شو پکی نو اللہ تعالی دی صحابہ کرامو تاوی چی صحابو پا بدر کی خو دو مکی اگا اویا کسان اویا کافران چی پاگی کی داغی اگا غٹائیٹو مو اگی تاسو قتل کریو او اگی پا بدر کی مردار شویو او تاسو اگی تا پا بدر کی بے انتہا نقصان ور رسولو. نو بیا اللہ تعالی کلا فتح کلا شکست کلا تکلیف کلا خوشحالی دا دی دا پارا چی دا دی انسانانو اللہ امتحان واخلی کا. لکه که انسان په یو حال کې وی کنه نو بیا د دې بل حال پته به د دې انسان نه لګی دا چې د تکلیف په ټیم کې څه کوي، د خوشحالۍ په وخت کې څه بیهیویر دی، د سخت په ټیم کې دی څه کوي، د بیماری په ټیم کې څه کوي، د دې پته به بیا نه لګی رخا. قلتم نؤوی تاسو انا هذا ولرال مبتلا حالات قل وتو اے نبی علیہ السلام من عند انفسکم د جانب درب سنستا سناب بترک المرکزی اغا مرچمو پر خودی وقا ان اللہ بیشک اللہ تعالی علا کل شین پاری او سیز باندے قدیر قدرت لرن کے دے وما اصابکما چی رسید لیوتاسو تاب یوم التقل جمعانی پاورد باندے چی مخامق شوی غد وڈلی نو فبإذن اللہ پس پا حکم دا اللہ تعالی سراب نو وما اصابکم من القتل والجراح چی کم تکلیف تاسو تا رسید لو کم زخمیان شوی وی چاہتا پا کی مرتبہ دا شہادت ملاو شوا دا دا اللہ تعالی حکم دا اللہ پا پیسل باندگا. وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ دا چی اللہ تعالی بیل کی مومنانو لرد منافقانو چی مومن پا کی سوکتے منافق پا کی سوکتے ذکر کہ امتحان نرات لے کنا نو بیا با دا صحیح و دا غلط فرق نکی دو.
وليعلم الذين دا چې ظاهر کې الله تعالی خلق العرب نافقو چې منافقان دي وقیلا ویل شلم دی تا تعالی وراشی تاسو قاتلو جنگو کئی تاسو فی سبیل اللہ پلارد اللہ تعالی کی او ادفعو یا دفاعو کئی تاسو سو کئی بتکسیر السوادی راضی دا مسلمانانو دا ڈالا کی خود لی گئی کہ دا مسلمانانو دا تعداد در سر دیر خکاری گی خجی قالون وائدا منافقان لو نعلم قتالا کچر تمون پویرے پجنگ باندی لتبعناکم نمونگ بتا بیداری کڑے وقت دستاسو کچر تمونگ تا دا جنگ پبارک علم وے مونگ جنگ کولش وے کنا نمونگ بستاسو ملگرتیا کڑے ونم هم دی چی دی للکفر اغی کفر تاب یوم ایدن پا غورد اقربو زیاد نزدید من هم ددین لایمانی دا ایمان ظاہرینا مطلب دا چی دا مصیبت دراتلو نمخ کی ددی پا دی ظلونو کی چکم ایمان دی اخکارا کو حقیقت کی اغا ایمان نو ددی اغا کفرو چی پاگی بندی دا ایمان ظاہری اغا پردا چولے وقا یقولون وایدی بی افواہم پخلوق پلو سراب ما اغا کلمہ دے اسلام لیس فی قلوبم چنشت پڑونا درائی کہ حق اغا سچائی دے اغی صداقت تاغیقا پا جب باندے بے کلمہ بھی لیکن پا زڑک دن اغا ایمان نور کس کرے خواہ نہ اقبال وہی کہنا وہی زباں سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل و دماغ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں پدی جب باندې خو عبداللہ ابن ابی ابن سلول کلمہ وی او ټول منافقانو بغور کلمہ وی خوا خو مطلب دا دے چې ایمان تر کمی پوری ستا دا باطن منور کړي نه دی کنه نستا کار نه برابرېږي خوا واللہ اللہ تعالی عالم پوئیگی بما پاس باندی یکتمون چپٹون کی دینا منافقان بس